Labbaik ya Ramzan, Labbaik ya Ramzan, Labbaik, Labbaik, Labbaik ya Ramzan, Labbaik, Labbaik, Labbaik ya Ramzan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا وأنفسهم في سبيل
ترجمه د آیاتونو شروع کوم په نامه د خدای جل جلاله چې ډیر مهربان او نهایت رحم کون کې دی. ای خلقو یقینا مونږ پیدا کړی دی تاسو لره د یو نارینه او یو زنانه نه او ګرځولی دی مونږ تاسو لره خاندانونه او قبیلې د دې لپاره چې یو بل وپیژني. یقینا ډیر عزتمند ستاسو نه په نزد الله جل جلاله ډیر تقوادار ستاسو دی. وای یقینا الله تعالی پوی دی په هر څه خبردار دی. وای باندې چیان چې ایمان راوړې مونږ وای ایمان نه دی راوړې تاسو او لیکن وای چې اسلام راوړې مونږ او لا تر اوسه نه دی داخل شوی ایمان په زړونو ستاسو کې او کچیرې اطاعت وکړو تاسو د الله تعالی او د رسول صلی الله علیه وسلم د هغه نو کم به نه کړي ستاسو نه د عملونو ستاسو نه څه شی. یقینا الله جل جلاله بخون کې رحم کون کې دی. یقینا مؤمنان دی هغه کسان چې ایمان یې راوړې په الله تعالی او په رسول دی هغه بیا شک نه دی کړی هغوی او جهاد یې کړی دی په لګولو د مالونو خپلو او په کړولو د نفسونو خپلو په لاره د الله تعالی کې. دغه کسان دوی دی رښتونی وما علینا الا البلاغ. الله الرحمن الرحیم لبیک یا رمضان ٹرانسمیشن کې د پیښور نه نیخ پنیغا زی او زلیبیا مینا شمس او زکی رحمان صاحب تاسو نیخ پنیغا وای هر کله. السلام علیکم. وعلیکم السلام مینا. روزم په خیر اتمو روزه شو ګور الحمدلله ستړي مشي یو زلیبیا خیر په تورو جامو کې ډیر خستا د رمضان شین سیټ مان دی د یلو او د گرین او د بلیک ډیر زبردست هغه کم ما د یې واچولې د تور کلر زکه چیزې کی سه ماشاءالله دومره زبردست ډریسینګ کوي او د دې د ډریس چې کوم کلر زیغه دومره زبردستی نه غو ځل زما کمبینیشن دې سه د سیلګ مس میچ راغلو نو ما نن وی میچلو زب بلیک واچوم کو بیا دې هر یو کلر چولا بو سر کنټراست کې لاړې شي. ثانک یو سو مچ ګران کوم کو تاسو په خیر وایو او تاسو ګوري لګیای چې زمونږ به د رمضان ترانسمیشن ډیر خسته روان دي. الحمدلله خو دې کې په خاص توګه مان دی یو خبره چې د کاری صاحب چې کوم قرات ته هغه د ټول دنیا د ټول نړۍ ډېر زیات خوخیږي او د ستاینی ویړ دی ماشاءالله ستاینی ور دی ور سره ور سره جی د دې سلیکشن چې کم دی پلس هغه سره ترجمه چې کم ده ام په پښتو کې ام په پښتو کې اړ زیات خون کوي بل نو دا بیا د ډاله حقدار هم دی دوی بالکل ډاله غانه هم ولا ورکو خو تاسو سپیشلی نن ویلی بالکل ما ولا نن سپیشل ډاله راوړې د جی کاری محمد بہادر صاحب لا او زه غواړم چې هغه د هم د ډېر مغلیا کورنۍ نه ده مغلیا نیم کو ده او دا چې کله دې د روزه ماتي نه پس پوری کنه ندی ته وا ډیر زیات یو خسته غونډه کې احساس فیل کولې چې دا د زداوی سره ویل شم دا ما پخپلم خوړلې ده د مغلیه نیم کو د ډیر زیات زبردست ده د مغلیه نیم کو د ساید نه دا ګډاله ده تاسو ته قبول کړئ مننه ثانک یو سو مچ ګرانو ګذرکو ور سره خبرې خو بکی خو دا چې هغه دی سپانسرز دي کنه دا ډیر زیات امپورټنت او حدیث مبارک او حدیث مبارک خو ټولو زیات امپورټنت دی نه د ټولو ناول دی بالکل خوګه خبره او زه مچ د بریک اغینم بیا زیات تیز شي دا بیا په زور باندې مونږ باندې خوګه خبره راځي جی ناول ورور د مو کو په دمه به بیا راشو جی لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان یو زلی بیا ستړي مشه هر کله پس د دمه جی او حاضر یو جی او پته نشته جی زه ورو ویخشه ویخشه ویخنه
لم ار اورز اچوی نور بیا بده دا خټه روزي دسه خسته سلم شوی دسه چې دا وسکون دا بټنې بند کې دسه خلق د نو سوزي دسه لوخړی راشي د خلکو دی هدایت ورته الله وکي خدای چې رو دي نه غني زو او یاره دا مې الله خیر خمې نه یو خبر زما ذهن کې رااله ګراوند کتن کو ډیر ضروری پیغام دادې چې اس کاری سے مونگا آر اور زاورو داغی مونگا ترجمہ ماورو بالکل لزب دا ویما مور او پلار جو سمرم دی وقت کور کے ناسی کستا سو دا بچی تا خشتا کرت ورزی او دا سی ڈیر دی ماو پخ پلا کرت کولو کستا سو ماشوم لے کرت ورزی سر ترجمہ راوے لے گی جلتا چې مونږ هغه باندې کړه ته کوم بالکل ډیر خبره دا خو ډیره غټه خبره بالکل بلکې ماته یو جنې راکړو هغه سره ناتخوان دي نو هغه وی چې زرا راوستل ډیر خبره ده هغه د یغی ناتخوانو ګروپ ته نو مې زبد سره هغه منټو تاسو ما شومان لګ کړت ورزی لا نات ورزی راوایست وی دومره خون بو کې دلته چوچن کی چوچن کی ما چوچن کی نه رور چوچن کی جدی نه دا چرګو بچو ته وی د سارو بچو ته وی د انسانانو بچو یو پروگرام پوره په چوچکانو نه کو دا چوچن کی چوچن کی ټول ما شومان کول وړ ګرانی رور بیا به مونږ دا نن ورځ دا وی وی پی ورځ دا بدی ګلونو وی وی پی ست ورواړو دا څه خون بو کې کنه دا خبره زید رور نن دې پخې گی خا او نن دې پخې او ته څه څه لکه دې ګل ورزو زه خو یم صرف ټچ کا بیا ورست ګورو ورسره خزا زه مول به شروع د خوږی خبرې نو کنه راځي کتون کو راځي چې خوږه خبرو ګورو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایلی دی بچا کی چې دا سلور خبرې وی هغه خالص منافق دی او پچا کی چې پدې سلورو کې یو خبر هم وی نو یو خبر به پکې د نفاق وی تر سوچې هغه دا بریک نکدی هغه سلور خبرې دا دی چې امانت ورکې نو خیانت پکې کوي چې خبره کوي نو دروغ بوي وعده وکي او پوره کوي نه چې پجنګ شي نو کنزل کوي لبیک یا رمضان حدیث مبارک وکتلو او یقینا دا غسلور خبرې دي چې دا پچا کی هم ویناغه په منافقین او کې راضی خرور یو خبره دلته بل مو کچ وی قرضا او قرضا ور کول او امانت نو غزما غ قرض سه غ امانت سه شو غ دختر غ سوت مې سه شو غ دا چل دې چې ما ته ویلو ګرانو کتون کو تا دا پر دا سوتونه مې وروړي دي تا دا پر دا سوتونه راغلي تلک سات پسو وګورا کنه آ گفتونو کې پراته دی زړه باندې خوشاله شي نه نه غا نه غا چې تاسو یې زبې در اخلم او دلوي د اختر توفه در کومه او زه اخلم مې د اختر توفه به نه در کومه خو دې سر وړو شزونو کې تایو خبره نوٹ کا چې دې جړړه دروغ ده دروغ ویل دي ما د خلافې کول چې په جګړه شي او کنزل کین ولې شي هغه سر دلیل نه دروغ وینې کنزل وکي کنه چې جا سر دلیل یا خو کنزل نه کوي ریشه نکلا کلا پر اور اور ریشه باندې خلکو لغه سر زی ګورې تعال کنزل درځي او چپ شروع را خلک را ناکسه سټګي مال خوړ راځي نه ما خوړ دې کړي نه دې کل جون کې مې خ خبره دې چې نه درځي دې نه مال ما غا بيخي غ ډشنري ولا نه راځي غ عام روټين جنرال چې کوم دې اغه راځي رانه لوکل اخو دې غب شپ چې اغه چې خلک په چاته پختو خي وې دې کوي وتا غ راځي رانه لکستان یاج لبو زما او دا جو ضرور او ګرانو کتون کو راځي چې نن نه سوال ګورو جی نن نه پختنه کم یو د جی راځي چې ګورو دونکو سوال ساسو په وړاندې ده او دادې چې حضرت ختیجه رضی الله تعالی عنہ سره نکاح کول په وخت د حضرت صلی الله علیه وسلم عمر مبارک سمره حضرت ختیجه رضی الله تعالی عنہ سره نکاح کول په وخت د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم عمر مبارک سمره دا کوېشن دی جی او نن پروگرام ختمېدو پورې چې چا د دې صحیح جواب ورکو زما طرف نه او د مینا شمس طرف نه اغي د پاره یو زبردست جوسر تحفه ریلی ها یس بس دا ګوره دا شپګنی مو پوری تاسو سره ټایم دی واتس اپ نمبر زموږ په سکرین باندې را روان دی اغه نوٹ کې ځان سره او چې چا جواب درکو جوسر بګوري یو ویدانه چې بیا دی ډبل تم ساتي او کنه یو زکی سیف د سایډ نو یو د مینا د سایډ نو او ضروري نه چې دا اړ یو پروت جوس وباسي خو بس جوس بو وباسي لور هغه لاس ولا کوته
نداسم اس رہے چھے اللہ سوالہ دے چھے تم اس پلاس باندھے ہو ملے آگر رزق زمان کے شیف لگے وہ مالٹو نے اس جسو نے پلاس باندھے ہو کل کرنا وہ دل تر ٹائم کم شے ہو زمان زمان مزان اللہ میزان زمونگا مین کچن کارنر چھ دے اگر میزان دے سائیڈ نہ دے او میزان چھ دے دا خالص میزان بناسپتین کوکنگ آئل چھ دے دا خالص جڑی بوٹیوں نا او وٹامن اے نہ بھرپور دے او دا زمونگ دے صحت دے پار ڈیر مفید دے او پدے کی شامل وٹامن اے او ڈی چھ زمونگا اڈو کولا ورکئی مضبوط والے مضبوط والے مضبوط والے نو السلام علیکم اپ کچن کی چھ دے مونگ سرا عمران بھی عمران خان وعلیکم السلام پورا نام ہے عمران خان دا پنامی سکی گی نن راغلی میں کی دی شلار تے غلط چھ السلام علیکم عمران بھائی وعلیکم السلام زبل لگا خالا ورشا زکر جماعتا نن بیا دیکھ کاری دی دیکھ کی بس سکا ہوئے دی دیکھ کی زمون نن سندھی بریانی با جوڑو سندھی بریانی جی میں آہا آہا سندھی بریانی کس سے ریسپی دا سندھی بریانی کی جی من تقریباً سلور گلاس بریجی آگشتی دی راشا گنا روجی سلور گلاس دی اور روڑی وہ کسی غٹ دیکھ دے نہ دے خوند پارا کنا پرون تا سد دی چڑی میں بھی پلاو کھڑو رو را پرون زما پدی کی چھ پکڑا زما شو نہ و پرون د لاغی نور کسان ہوا نہ تو راغلی وی کنا یہ رج دیکھ میولی د قسم د زما میو د ډیر رکھو ما کو دی خوند نن بم نن بم پند ان شاء الله تا چھ نن بم پند لک چھ سمرا غٹ لوخی کی روجی پخی کی غمرت رسکونی راضی جی خرو نو سلور گلاس روجی شو ہا جی اگے اگے سرا تقریبا یو کلو آلو گان دی یو کلو آلو گان جی دام خوش تک کو زم دا خرچی پدی روجی صحیح واغی دا پر مسالہ تے جی اچار ہم پکی تاسو جی اچار جی اچار مچو اچار دے مال گدا کرکمان دے او جی یہ کی ہے دا مسالہ مکس مسالہ دا جی اچھا اور یہ سرخ مرچ پاؤڈر او جی دن گرم مسالہ ثابت گرم مسالہ اچھا جی یہ بھی ڈالیں گے جی اچھا یہ نزہ کا بدا گدا سندھی بریانی فلیور چ دی راضی تاسو تم دے عمران بھائی عمدتی سے مجھے نہ نہ بیا ما تا پورا نہ خپت او کھایا مینا بریک چگی ہوئی درتا سوگا دا بریک چگی ہوئی در وہی دا سمات ہے جو دیکھ چگی ہوئی در سوری خانے اچھا گرہ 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 عزو مینے یہ اوڑو کے گھنڈ بریک لی بیار آزو لبیک یا رمضان یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 جی گرانو گدر گول لبیک یا رمضان یہ اصل بیات اسوی ہر کری دے خستہ پروگرام کی او گرانو گدن کو زلگ مینہ شم غصہ کو مخا گرانو گدن کو یہ اصل بیات اسوی ډیر زبردست پروگرام روان دے او گرار گتن کو زکی اور امان ساسو پوڑان دے دے تب دا پروگرام گوری او دی کے زمونگ سے رسپونسر جی کچن کے ولاڑے ما نو کچن کے ولاڑے نتجی آو نو دا خو ام سو کمان نو دا رو بریانی دل پخی گی رو جمع چی تخوی دا تماوی نیچی تا کچن تا لاڑا شا خود نو عمران ال دا عمران خان شتا کنا عمران خان دا سی نن دا سی تبدیلی والا بریانی پاکا چلے گئے بدل اون تھی نہ بریانی ددی پاس تاس مطلب پوچھ جی لگا مرچ پکے کم واچا ہے حسین دی بریانی 20 سپائسی آو اگر سن پٹا بھی سپائسی بنی چٹپٹا بھی انشاءاللہ ہاں وسرے نور سے پکھے گی برسرا برسرا من آغا پکھو جی چکن قورما قورما جی چکن قورما پکھو جی اگے دا پارا من مطلب ماستا گشتی دی یو کپ پایا گشتی دی اچھا اگے دا پارا سور مرچ کی گشتی دی یو ٹیبل سپون نیم ٹیبل سپون زیرا گشتی دا نیم ٹیبل سپون دھنیا گشتی دا نیم ٹیبل سپون کورکمانہ کشتی دی او یو ٹیبل سپون مالگا کشتی دی مالگا کشتی دی او دیکھی جی عمران نمرا معصومیت سرمات ہوئی سر ویزر دیر زیاد شرمی گم جی خبر او اوزا کا خواہ جدہ کرنا لازم آتا ہوئی ماہ دیلی یو دو پروگرام ننی دیم پروگرام دے کنا اچھا تاس ہوا ماہ دیم عمران بھی میں آپ کو چھیڑوں گی اچھا ناراض میں وہی چھیڑے مجھے میں نے اسے خاندہ شو دے چکن کورما زبان میز میں اس کی بیا ہم رازم بلی چمگا سپانسرز وائیو تاس بس بسم اللہ اوکے شروعات کے جی گرانو گتن کو سپانسرز ماندے رازنو اول مکسر دے جی گرانو گتن کو اول دیر مننا دا ٹول سپانسرز چیاغی مکسر موجود دی بینک آف خیبر وہی چی دن زیاد بہتر اسپیشلی دا سیلری اکاؤنٹ دا پارا بلیو بینک خوراتا او خائی بینک آف خیبر راست اسلامی بینکنگ دا شرعی اصولونو عین مطابق تین پاس دے مونگ سر جی ڈالڈا کلونجی کنولا آئل دا پاکستان ڈوم بنے کوکنگ آئل چی پا کھانو کے لکا پا
پکوانونو کې او کلونجی د کې استعمال سره لپاره قوت مدافعت د لپاره مضبوطولو د لپاره جی تاسو سره سې دي بیانو باندې راځم مسلې دي کرشی جامی شيري کرشی جامی شيري د پاکستان نمبر 1 فیورټ مشروب دي جی او دا د 100% اوریجنل ارکیات نه تیار کړی شوی دی او په دې کې د اوبو یو قطره هم نه ده شامله دغه وجدا چې د په معده باندې بوج هم نه لري او کچری تاسو پر وجماتی کې پښمنی کې سخوړل نه غواړي نیو ګلاس په کې ځان ته کرشی جامی شيري واچوي نو تاسو کټول ورس نم خورې نو تاسو به ترو تازه دي سره او کووی روجا ماتی وی او کو پښمنی وی رونه کې رمضان وی پورکیږي د لایټ لایټ ریفریشمنت کرشی جامی شيري سره او وسره وسره کرشی جامی شيري الایچی والا او کرشی جامی شي صبرو کرو رزما لا پوینټر پات حزت دد بوای کرشی جامی الایچی والا چې د وی د چا د الایچو او ذایقه خوخې نو غي د کرشی جامی شيري الایچی فلیور اخلي جی رو را اوور ټو یو جګرانو کتر هغه نه پسته برکت رایس برکت رایس ہمیشہ عمدہ کوالٹی سرا اعلی معیار رائس لکوری جی کنا خپل کسٹمرز دا پارا او وی چی منگا خپل روایات او عمدہ کوالٹی چی کم دا اگه پا وجہ پورا دنیا کی مشہور یو نو برکت رائس لانگ گرین لکا دانے دیر اگدئی او دیر وی بیسٹ کوالٹی پورا دنیا کی ورلڈ فیم اوور ٹو یو مینا شمس مشہور روجہ دا مشہور روجہ دا اوی دا دم را اگدئی نہ دمر بنی رو رکھے رکھا اچھا جی مکھ سر دا ماریوس پاستا ماریوس پاستا دا نو مسم رزبر ماریوس پاستا ماریوس پاستا جی دینو دا تا سو بده کے ددی مختلف شیپس تھی یعنی پ مارکیٹ دا پ مختلف شیپس کی ملاوی گیو گدہ ہوم وی د کنج کی شکل کی ہوم وی د سے فولڈ والا ہوم وی رو رما تو مگور گا میرا خندا زما کیمرہ کم نو ماریوس پاستا جی دے دا چی پ مارکیٹ کے تا سو ددی ریسیپی مکس چی دی ریسیپی تیاری گی نا ہوم پ مارکیٹ کے مختلف فلیورز کے یعنی مختلف شیپس کے مختلف ذائقہ کی جدید مارکیٹ کے اویلیبل دی ماریوس پاستا جی بیا دا ماریوس پاستا نہ پس بیا ما سرا مین چکم دل تزم پر ٹیبل باندې پراتو دی جی لائف بوائے ہینڈ واش اینڈ لائف بوائے ہینڈ سینیٹائزر جی ار زبو کم او خدا تا سو تا سو پوائنٹر یو لی دی تا سو لکھا مخا ضرورت جی نو ہینڈ واش لائف بوائے ہینڈ واش چدی اگر تا سو خپل کچن کی او خپل واش روم کی لازمن چدی دے استعمال ساتے ولے نہ صرف دا کرونا نہ بلکہ دا نور ہر قسم جراثیم دے چدی دا تا سو محفوظ ساتھی او دا چدی نو 100% جراثیم چدی اگر ختمی او کلکی او دی ہینڈ سینیٹائزر دا ہمیشہ نہ صرف پرس کی ساتے دا سی یو نیم زے وچ ال تے دو بو تا اس چدی نہ ملاوی گی نو تا سو ہینڈ سینیٹائزر چدی اگر یوز کولے شن دا لائف بوائے دا سائیڈ نہ دی مکھ سر جی بالکل گرانو دن کو لاسٹ لاسٹ ٹائم یہ ڈاکٹر صاحب راغلے او ماغنہ تپوسم کریو کہ وہ بچر تنی ہم کو سینیٹائزر صلی اللہ علیہ وسلم صفا کو او لگ سات پس خوراک کو نو اگے چیت سو کی ویدا خو بیا بالکل لگا شی کنا او پریٹ شی لکوالو شی نو صلی اللہ علیہ وسلم صفا شی زبردستی تھینک یو سو مچ زبردستی دا بڑے رکھ خبر ہے لائیو بوائے سینیٹائزر سینیٹائزر ہاں دز ہم کو اوور ٹو اوور ٹو می اوور ٹو یو لشتا او کنا ہاں جی نگرانو گدر کو نگرانو کتر کو مقابلہ دا مقابلہ زمون کا مقابلہ دا نن چی زیاد پوائنٹری بسوک خوی پوائنٹری بسوک ہوئی اوسوک بخوی نو تاسو فیصلہ ہوگی چی چا خوی لی دی مونگ تا پخ پی وی ٹی خیبر ٹی وی مان دی دا میسیج را کئی چی زکی خوی لی دی دا میسیج جلو کئی ولی زکی خوی لی دی خلق خپل خو جنا رو رسوک بخبل رو جنا خراب دي شي ري شي ابي چ دوانو خوي لي زه ماري اي توکړو تا ماریو تا ماری میریو ویلې نه ماریوز می ویلې دي ارور دا فلورو خو زیده ښه دا دا خیر دی دا اگر زیدو سره خو زیرا بلکې نه خو زیدا جی تاسو عمران خان سره خبرې کې ګران کړو غتون کې عمران خان مونږ له سس جوړي مینا سندھی بریانی سندھی بریانی چکن قورما چکن قورما سوجی کا حلوا اور سوجی کا حلوا ماریا پاستا ماریوس پاستا واو نن سمره سره تیاری دي ماشاءالله نو نن خو پکاره چې زه بیا سوچ پیو کوم کنه کنه او تیر زره ما سره چې دوه عثمان دومره ټګي کړي وا هموس تیار شو کنه او دا نه د ما سره نیم غټ هموس را نه واغشتې وې دا به څنګه خوري اواز او هموس ډیر زیات خوان کوي زمو زه چې کله دوبۍ کې ما کنه ضرور بیا خو بونو کې وځم غوښمه وای وانس اپون ا ټایم سیزی کنه دوبۍ کې مسافر وم نو ما به دا هموس ډیر زیات خورم الت بیا خرچ دا خوراک نو غټیږي مسره ډیر زیات رو ها او زه بل غټی دم ور چې ما صرف خومس خورو کنه واک بم کولو او وو به حدا و یار چرته په پیدل تلم فاده دا
تاسو اوس کو ورجانه چوس زمونږ یو بل سیگمنٹ وی درنا لار ماشاءالله چې هغه کې نه صرف زمونږ مشران بلکې زمونږ ماشومان هم زمونږ د دین اسلام نه خبريږي او دغه وړ وړ پښتني وی چې هغه د مفتیانو سیبانو نکیږي نو دغه اول ټایټل باندې زما په خل مفتیان سیبان کو تیار وینو هغه دل تراشي او دغه خبره دا ده چې زمونږ یو بل زبردست خونته هغه د زمونږ روجا زمونږ روجا زمونږ چې سمرم کورسپونډنټس دی هر یو خار کې اغي او مخال دنن مونږ سره د کراچي ده کراچي ولا زما په خیال د کراچي ده جی نعمت الله ګورو چې زمونږ روجا سنگه مانزي راځي اول پروجي باندې ورځي او جی اول په زمونږ پروجي باندې ورځي جی راځي چې وګورو کراچي چې د بلها شې قامونو او د جبو خار دی دغه وجه ده چې په دې خار کې خوراکي ذائقې هم ډېرې زیاتې دي او چې بیا روجي وي نو هر کس دا کوشش کوي چې ښه د خوښې خوراک انتظام وکړی شي خو د دې خار خلک چې هغه د هر قام او د ژبې سره تعلق لري په دې یوه خبره یو دي او هغه دا چې بریاني د کراچۍ په کچ یو قامي ذائقه جوړه شوې ځکه هر سړی د کراچۍ بریاني ډیره په خوښه خوري تر دې حده چې د کراچۍ بریاني په مینه کې غیر ملکي کرکټ لوبغاړي هم راګیر دي چې کله هم کراچۍ ته راشي نو ډومبه د بریاني مطالبه کوي معیشت خار په کراچۍ کې پښتانه هم د بریاني خوراک خپ مینه کوي هم دغه وجه ده چې د پښتنو په سیمو کې د بریانی دکانونه او وټلې په لوی شمېره کې موجود دي نور خو نور په دې خار کې خادیبي او کغم د خوراک په وخت بریانی به لازمی جز ګڼل کېږي بریانی خو چې دا شاندار د قضا کې دا پولاوې د بریانی نم خدا مونږ په خپل تقریبا سلری کټي پاړي نه رزو خو شا کې نورم نږدې شتا په دا دومره خاص ذائقه نه چې کم جی د دیزی ټیسټ او داغه دا مونږه خو دې خو لکو کې ډېر خوراک کړه خو دیزی د خاص طور پر د بیف پلاو ځای کټې ډا مونږ ور بس په خپل داغه پلانډیر ناراض ده خیره ماشاءالله بریانی ټیټه بریانی د ټیسټ تاریخ استعمالي پدیو زمانی کراچی والا خلک وس بریانی طرف ډیره توجه ورکړي کراچی کې بریانی او د پلاو ذائقې مختلف نمونه لري لکه چې بریانی کې سندی بریانی بمبئی بریانی میرپوری بریانی او د غرنګ په پلاو کې حیدرآبادی پلاو میرپوری پلاو افغانی پلاو چې ورسره د پښتونخوا کلیوالي ریج هم په مختلفو ځایونو کې خپا ویړیا ترلاسه کېدی شي د روجو خصوصي پرونې لبیک یا رمضان د پاره کراچۍ نه نعمت زاده لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان جګران غتونکو لبیک یا رمضان یو ځل بیا تاسو وایو هر کلی په دې خسته پروګرام کې او دا سیګمنٹ زما ټولو نه فیورټ سیګمنٹ زمام دی اول زما دی کنه زما زمام دی یار وې میری نکل چوي کی شکل نو ته زما نکل ولې کې خود به کوم مشرور په لار باندې خلک ار سړی رواني درو په لار باندې زه روانه مرور چې مې سوي هغه زمام دا زما ډیر زیات فیوریت دی زما ټولو نه زیات اول خدای ته سوال ته ولې ناسیه باید د وې نو دې د پاره ناسیه مچ ما شومان سره ما شوم ناستی کنه ما شوم دا زه د مفتی عبدالرحمن سره ته پوس کوم صبر وکړه جی اول دا ټایټل ویو ګوري درنا لار بیا راځو لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان
جی درنا لار سیگمنٹ تاسو کتلو او دا اغه سیگمنٹ چې څنګه ځکه چې ووجد زمو د ټولو د خوخي سیگمنٹ ته نو په خاص توګه د مشمان بیا ډیر زیات ته ویل چې د حسنین او د نمیکا په شکل کې اغي خپل سوالونه کوي لکه دلته راتلی نشو خو د دې د خبرې چې دی غویو کی او په دې سیگمنٹ کې جی عبدالرحمن صاحب خو موږ سره وی به مفتی عبدالرحمن صاحب خو نن پکې چې دی مفتی کریم صاحب هم موږ سره ناشته السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم سر تاسو او مشومه د مشومان انټروډکشن او نګرانو کتن کو زمان دوړه فرندز هم راغلی ناشتي مونږه فرندز خو ای اول مونږ سره ناشه جی نمیکا نمیکا سنگه بچي وعلیکم السلام او زمان د شینولو یارم ناشته التا د بچي سنگه د تاسو د ایکسپریشن زنه کتل حسنین د شینولی نه پیژنې هغه داسې چې کوي هغه نه پیژنې شینولی بلوري پیژنې بلوري ته وای کنه تاسو چې دا انټروډکشن زما شنهغه داسې تاسو لګ انټروډکشن وکړ کنه زما د شینولی نه زما د شینولو یا څنګه دا دي شو خو نمیکا زما فرند کنه نمیکا یس او ګران ګدون ګمګ مونږ نن پروګرام کې په خاص سوګ باندې مینا مونږ نن بس صرف ما شومان ته پوسونه کوي اور چې مفتی صاحبانو پرون دواړو مونږ دی مفتی صاحب او کریم صاحب نو دی الریډی ډیسکشن کړي راځي فرست کوېشن باندې پہلا معشوم بتا پوس کئی آگا دی اگیلہ سوچت کرے دے جی خزر تو خزر با بیاخر کم دا دی طرف نرازو زا دری وانا معشومان با تا پوس نکو جی اوکے زما پہلا نہیں تا پوس تا سنے دا دے لکا خلقی اگی بیماری اگی بیام چھ دے روجے نیسی لکا اگی پا مائن کی چھ مونگ بنی سنے دا دے با دیر جریان یا مونگ نبا اللہ تعالی خوشی یا مونگ نبا چھ دے سر دیر فائدہ ملو شی دے سر یا کی دے شی دا بیماری میں ٹک شی یا کی دے شی دا دے سر اجر که من زمان دا بیماری ٹک شی نو دا دسی دا کنا دا سی مونگ تا سپیشل ارجر یا دے که بیماری ختمی گی یا دا صرف زمان گا وهم دیا چی دا سی بوشی اور ارس بر ٹک شی زبردست بسم اللہ الرحمن الرحیم و صلاة و السلام علی رسول الامین زکیو رحمان سے زمان مرگری ما تاویل چی دی معشومانو تا دا معشومانو پانداز کے جواب ورکا زمان پا کی غرص دی زکیو رحمان زیم چی دیم پویشی او خلق چی کم زمان گا فالوورز دی چی آگی هم پویشی خود دن سوال دا سیو کچھ جواب بند معشومان والا ورکو بلکل بچے دیر اہم سوال دیو کو او دیر خص سوالم دی انسان چی دے ندہ اللہ رب العالمین دے دا طول مشین پا خپل لاس مبارک جوڑ کرے دے بشک او دے تے دا سی سلاری خیلی دی چی آگا دے مشین دا پارا خی یعنی دے دا وجود دا پارا دے روح دا پارا او دے هر وخت کې خپل کارو کې لکه د بلورو خبر زکی روان صاحب کا نو ماشوم چې خورو کې ناشته او خوند کوي اگر چې ما چرته نه دی کړی سټایل در در دی مو سټایل راځي ما خوري کړی ډیر خوند کوي ها ډیر زیات دا د دغه د بچپنه یې کنه چې د خوند کوي دغه چې سړې لګلوي کې بیا د خپل دغه د سوال د جواب دا دی چې الله پاک ډیر خ دی ډیر خسته دی ډیر کریم دی ډیر محبت والا دی ډیر رحم کوي او چا باندې زور نه چي سو خپکای نه نو که څوک بیماری او هغه روزه دی د وجه نه نیسی چې زه ځان ته تکلیف ورکوم او الله په خوشاله شي نو الله په دې خپکیږي چې ده ته تکلیف وي الله پاک قرآن پاک کې فرمایلی دی چې رخصت یې ورکړې لکه چې اجازه یې ورکړې اجازه ته چې کته بیماری یا په سفر خو بهانه بنه کې یو بیمار داسې چې بهانه کوي نو وی دې روزه بیا قضا کی یعنی و دې خوري او بیا دې په بل ورځ کې چې کله ټیک شي بیا دې روزه ونیسي مطلب معافي نشته نیسی بیا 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 نیسی نمیکا مفتی کریم صاحب نه ما تاسو دا دې چې ماشومان د موبایل چلا کرو چې بیماران یا لغن چې ماشومان کم روزه نیسی فرص پلانی خو بیا هم روزه نیسی نو آیا دا ټیک ده کنه وی مخستا سوال اصل کې دا چلې لکه څنګه د مونږ باری کی مونږ ته دا حکم شوی دی چې تاسو ماشومانو ته چې هغه د اوه کاله شي د اتو کاله شي نو هغه ته تاسو ځان سره جومات ته بیایي او د هغه په مخ کې منځونه کوي د هغه په مخ کې ښه اعمال کوي چې د هغه عادت وګرځېږي او چې کله د لسو کالو شي نو بیا ورته حکم کوي باقاعده نو دارنګه که یو ماشوم اگر چې په ماشومان څو پورې بالغ نه وي په هغه باندې روژه نشته فرض نشته خو که دا په دې عمر کې په د وړوکوالو کې روژه وساتي نو رتلون کې وخت لپاره به د دې نفس د روژې ته تیار شي طبيب ډېر په خوند سره په ډېر شوق سره په ډېر ذوق سره بیا روژې ستي نو کدی وو ستي ثواب ډېر زیات دی
او کوی نسته پدی باندې سو گناشته نه خربتا دادی چې د دې تربیت ور سره کیږي او د روزې کوم ثواب دی الله تبارک وتعالى سمر انوارات د غټو دوپاره خري مشومان ته بیا ډبل ملويږي پدی باندې وخت نمی کا دا ثواب او د ګنا خبره کول هغه تاسو کې کوېشن کول هغه ماته وګی لګي چې دغه روزه کې خو چې مونږ سنه کار کو نه هغه مونږ ته دغه ثواب ملويږي خو چې ډبل ملويږي ډبل ثواب ملويږي خو چې کله مونږ سره د ګنا کار کو یا غلط کار کو هغه ګنا هم ډبل وي دا خو ډیر ډیر خپل ډیر سوال ډیر هم سوال دی معنی یو کس ته پوسو کوم چې مفتی صاحب ګنا کول په عام زینو کې دا خو سه ګنا کار دی او کایو ګنا په جمعات کې وکړ شنو بیا نو د جمعات چون کې د الله کور دی تعظیم تقدس مونږ زیات لرو هم درنګي لکه یو په عام ځکه ګنا وشینو دا عام حکم یې چې په خاص ځکه وشینو خاص حکم یې بیت الله شریف کې ګنا وکي لکه اکثر مونږ پښتنو وایي چې ما په بیت الله شریف کې دادا کړی وی کا ما دا سې کړی نو هغه دا ګنا هغه غټواره مونږ ذکر کوو بالکل رمضان شریف کې لکه څنګه فمن فرم مونږ ذکر کړی چې یو نفل په فرض باندې او یو فرض په یو باندې بدللې خو الله دمر رحیم کریم ذات ته دمر رحیم کریم ذات ته چې دلته ثواب خو مونږ ته دادې چې کيو کس یو د وړکې د ثواب کارو کو وړکې شانتي نه کیو کار لاري نازغه وچت کو یو بل مشوم دی هغه ته لار او خیلا یو مسلمان ته سنتیا پیدا وکا نو تا ته د فرض او ثواب ملويږي نو کچر ته ستا د ګنا داسي ګنا در نه وشوا نو دا هغه چې اجر دی هغه چې کوم هغه سزا دی ا دغه ګنا وعید سمر راغلی دی هغه عمر وی ډبل نه ملوي سبحان الله هغه عمر وی ډیر ښه ډیر ښه سبحان الله سمر غفور رحیم ثوابونه خو زیات کړی دي خو الله پاک بهاني ګور انسان ته ګنا د نو شفه نو د ګنا عمر یو په یو ګنا ده پاره باندې هغه څنګه چې ثواب ډبل نه داسې نشته نه دا پوښتنه لکه اکثر مو ګورو چې دیر ار مینی ټایمز هپنینګ دیس ثینګ چې مونږ ګورو چې مونږ لایک خلک وایي چې روزه کې د نکاس مر شو دا سه خوش قسمت او روزه کې مر شو دا بخلې شوی دی نو دا پرشتیا کې هغه کا صبح خلی شي کنه دا صرف زمونږ یو وه مو ګمان کې د نه دا یو خبر راټول شوی دا واه واه زبردست ما چې څنګه ویل حسنین بشیر چې الله پاک بهاني ګوري بشکا چې مفتی صاحب خبرو کا چې دا ټریننګ ورکي تاسو ته چې ماشوم اوس کې دي چې عام ماشوم خوستا پشان سوچ نه کوي ستا سوچ په لګو چتی نو هغه ماشوم تم ټریننګ ورکي تا تم درکې چې دا دغه وکي الله رب العالمین اس پیمانه جوړی کړی دي خو رمضان کې دا برکات ته لکه د جمعې په ورځ کې چې کڅوک په رمضان کې مړ شي خسړې یعنی خسړې لکه مؤمن سړې نو الله پاک دې باندې عذاب ډیر کم ورکي دا رمضان روزو کې جهنم بند دي او جنت کولو وی سبحان الله نو د دې کې مرګ شې دي خو اوس د نن سبا خل کرونا باندې څوک چې وفات شوی دي صحیح نو که په کرونا وفات شو شهید دی او که په رمضان کې وفات شو دغه سړې نو ډبل اجر دی د مړي لپاره یعنی رمضان هم او کرونا نو دا عذاب ورته نه او رمضان کې سپیشل ټریټمنټ الله تبارک وتعالى دی هر څوک ته دې ساتي دې ښه بیمارانه نه او مونږ دا دعا کوو ختمه کی الله دې ختمه کوو دعا کوو بالکل چې کرونا کرونا یو داسې مفتی سه او زل کما شوم یم نه زل بریتو ما شوم تا ورخه نو جو زما بریت راو دي بغیر ټیم دي کې نه مانځ شي له مسه مسله شته دی بیٹا خود مسله شي نه مې کوم څه فرند یې زل دوانو خزا بس بیا سی خزا کوشن تو کزا زما بیا رستو کم ای زما تا پوسټ دا چې سلام مونږ ته پیرنټس هم وي ټیچر زم وي په سلام ډېر خو هابټ دی کاوه چې مونږ مشران ته سلام وکړو نو هغه اکثر یا چرته وونري مو جواب خورانه کې زموږ ذهن کې دای چې اګنور کیا پرشتي هم اګنور کې زموږ ذهن کې دای نو آینه پس ته مونږ وایو چې مونږ آینده را پر بیا سلام نه کوو مونږ وایو چې نه بل بند په مخ کې به شرمنده شو نو آیا ضروري چې ای سلام راکې الیبا سلام جواب راکې الیبا ثواب ملاويږي کنه زموږ د سلام جواب سلام مونږ ته ثواب ملاويږي د دې جواب زمور کې مفتی سے بم ورکی اسلام بچی چې دی د اسلام ټول تعلیمات د رحمت او د برکت دي سلام مطلب دا دی چې السلام علیکم ستا عزت جان مال آبرو دا محفوظ شو سبحان الله د دې سلام دا مطلب دی چې زه به تاسو هیڅ نقصان نه درکوم دې کې پهل پهل نو کاغه سړی وو نه رید نو اوم تاسو لس نه کې ملو شو خډیر کو وی رید او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویل نبی هغه ته ډبل نه کې هغه ته مروشو تا ته مروشو کوی نرید او کاغذ جواب درنه کو بیا به مرته سلام اچي
سبحان الله والسلام على من اتبع الهدى بچي اصل کی دا سلام د کولون سو زین دی یعنی صداسی موانی رغلی داس زین هم شته چې پغدا کی سلام نه دی کول پکار مثلا ګوري ته یو مشر دی پلار دی ورور دی استاد دی هغه مصروف دی په عبادت کی مونز کوي یا اذان کیږي یا تلاوت کوي یا یو عالم دین دی مسائل چاته خي هغه وخت یا والد صاحب د یا مشرور دی یا استاد دی چا سره په پون باندې خبري کوي یا هغه په بل سکه مصروف دی داسې مصروفیات دی چې هغه کی کتا ته جواب در کی نو الته د شي نقصان کیږي نو په داسې وخت کې سلام ندی کول پکار او کبل فرض اود کو جواب در نکو نو تا ته لکه څنګه ډاکټر صاحب ذکر وکړو تا ته ثواب ملاو شو او دی باندې ستا اجر کمیږي نه اجر ثواب تا ته ملويږي او دا غزړ کې نه دی وصل پکار چې اگنور کما بیا ته پر سلام نکوم نه سلام کول سره نه صرف دا چ الله تبارک و تعالی د انسان د پر اسانیان پیدا کوي بلکې یو بل سره محبت پیدا کوي د پلار بچی سره بچی پلار سره د استاد شاګرد سره شاګرد د استاد سره محبت پیدا کوي لہذا هر مطلب دادی چې سلام کول پکار دی و دا عادت اختیارول پکار دی او زماده ماشوم سوال کوي باجیم سوال کوي دا دریم ور باجی باجی چاته وي ورته زموږ باجی نه نه بالکل نه چې ته زموږ باجی نه وي ته بدلته ناست بالکل نه زستا باجی نه آنٹی اوکے آنٹی خو ډیر زیاد نه نه اوس دا بچی اوس ته ډیر بدی لګی دا سم اچھا جی زما سوال دی مفتی صاحب دوانو نه دی اکثر دا غیر مذهب کسان چې تاسو باندې د سلام پہلو کی ٹھیک شو نو عموما خلک وی دي ته تاسو پراپر وعلیکم السلام دا بنوای د دې ته شارټ کټ کی وای نو آیا دا غی د سلام جواب ور کول ضروری دی جی ډیر خوري سوال زما یو ډکه شانت کتاب دی اسلامي ادب هغه کې ما مشمان دوپاره هغه لیکلي مشمان دوپاره شوې دي پاکي دي جواب مور کړی دي ک یو غیر مسلم نان مسلم ته سلام وکړو او هغه یوازې یا تاسو سره نور غیر مسلمین هم ناشتي تابن سلام وکړو نو هغه وخت کې حکم دادی چې ته والسلام علی من اتبع الهدى سلام دی په اغ باندې چا چې د هدایت اتباع نه هدایت اسلامي اتباع کوي ها جی او کبل فرض داسي وی چې یو ته په چار چرت رواني او داسي یو مجمع دی چې هغه کې مسلم هم دی غیر مسلم هم دی نو ال ته تصور د مسلمانو کې نو توا السلام علیکم رحمت الله برکات او سلام کوي شي صحیح صحیح دا چې ډیر اهم سوال دی پرون زموږ دی چینل کې دلته نظاف ته زور ته نظاف هم نظاف چې زموږ صفا ماحول مون ته پرووائډ کوي هغه ته دا دور کول پکار دي بهشکه نو هغه کریسچن دي ها ما ته خو نوم نرازي شمعون نوم دي کس دي صحیح صحیح هغه پر مال د تناست بار وی رجز خو تا ته ناست ما وی لک دم روان دی واچ وی ست کې ها نو ما ځان سره بوت لرس زموږ د کینټین دلته مې کینو ما په ډیر خسته دم واچ ما ټیک شو ویل بالکل ټیک شو اكيد نو ما جي سوچ کول چې اسلام سمره زلاند ابواب خي الحمدلله کې دې شي زما بلې عمر غره په دم وانه شي بالکل خو ما چې د اسلام کوم مشاهده کړې د کوم دو درې ټکی الله رب العالمین فضل سره موږ ویل دا کې دا دي چې دا خاص او عام پکې نشته بلکې د انسانيت رشد لپاره کار پکار دی سبحان الله معراج یا انسانيت سبحان الله یو مثال وړو کې مخ کې مم شاید ویل دې موږ سره ټایم هم بیا کمی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ایز ان ائیډیل پرسنلټی نن ټول دنیا منلې دي بشک یو روایت دی ما دا روایت یهود یو جماعت تما تقریر کول په امریکا کې دا روایت نو ویلو مال رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ داسې وکم او دا روایت هغه ته معلوم نو او دا د هغه کتابونو بازی نقل کړي دي او هغه ته پته نو صحیح ما ته فخر دی د وطن عزیز دی او نماینده په هیڅ باندې د اسلام نماینده په هیڅ صحیح ماشاءالله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو يهودي بچي په لار کې ونه لیدو ویل هغه ماشوم نخکاری ویل رسول الله بیمار دی رسول الله علیه وسلم په خپل تشریف وړي ټول صحابه ور سره زیات تراړ ا ماشوم ته پکټ کینی بچی ته بیماری او د دې لک تر دی يهودو غټ امام دی ربي دی ورته بچی تو وای کنه چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې دې کې شفا ده اغه لک پلار ته داسې وکړه چې بابا دا خبره ومه نو رسول الله ورته خپل ناس ته تما دا کردار ولی نشته دی سبحان الله ورته بچی دا هغه شخصیت کامل دی چې د پجون کې شفته دروغ نه دی ویلي نو دې بولی دا خبر دروغ کی دا خبر هم نه هغه یشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبده ورسوله پدې رسول هو باندې ساورکا وفات شو سبحان الله جناب رسول الله عليه السلام صحابه سره چې د کور رضی وي دا څومره خوش قسمت وو چې زما پر اتلو الله پاک د دوزخ په جنت کې تبديل کو سبحان الله سبحان الله نو مونته دا تعامل پکاري
چې زه د دې تعامل دغه ما د دې سلام په بیک گراوند کې یو خبر دا و چې په خوا د مشرکین مکه یا بعضی کفار او مسلمانانو ته سلام کړو ورته سلام علیکم او واو بالکل سلام یو بیماری ده یو سخت بیماری ده ورته تاسو باندې دا بیماری الله واچي نو دلته به دا خبر راغی چې تاسو د دې سلام ته ګورئ چې په کومه سره و علیکم ورته وایي بیا هغه بدنیتی کوله خسر دلته یو خبر ده دا دا ماشومان مون دروانا امی ابو ور و غصه د ماخام پټیم کې ابو غصه یم غصنی امی ابو غصه نه امی غصنی پټ کې راوی غشتي نه امی غصنی کسینګ بچی ابو غصه ابو غصه ور هغه واغ دی دواړه غصه یې کنه ها دواړه غصه نه مونږ چې شی و غچې تلاړ شو مور پلار را د غصه د د دې و تاسو دا غیر رجا کیږي نه غصنه نه فکر بلکې ماشومان ځان سره کینول پکار دی او روزماتی کی او ماشومان لتا اسلم پکار دی شور نہ کوي دي او کنه شور دغه نازک ټایم وی کنه دعاګانی کوي خلک اذانونو ټایم وی نو ماشومان دی وخت په پدغه درستخار باندې ته کیسه شروع کی او دومره وی ته بوته چوپ شه د اذانونو ټایم دی غي بخپل تقریر رانی ولی لکه تاسو وی چې ماشومان دی شور نہ کوي او مشران مور خپلار دی غوسه نہ کوي خو زم چې دا به کوم مور چې به غوسه کیدل د خود مور غریب انسان خيجه خو په کچن کې مصروف وي او دا هغه دا بیا د ستاسو ماشاالله ډیر زور ور خپل جنډر چې دی لیډی د تاسو خپل ډیسکریمینیشن بنه کوي تاسو نه نه دا بیا ستاسو مور ډیر زور ور د پپلار باندې دی کې بیا دا چلی شي دا نه به یو بل زور ور نه نه پلار دی غریب جز دی دی وخت زما سمپتی ستاسو پلار سره شو دی د مکو ځکه چې او پس دا غي تاسو نه ډیره زیات مننه تاسو نه یو جهان مننه او ګلو نه تاسو نه مننه جی سو مچ بچي د مکو جی بګران ګتن کو راځي رازم غ انشاء الله نوی مل منو سره ترغه پوره جی چرتلاړ نشي لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان صلی علی نبینا صلی علی شفیعنا صلی علی محمد او اخیری شپدا پا دی دن دینا مڑی گم نبی کل صبری گم نبی دی دن دی راکڑا ہو کل صبری گم نبی دی دن دی راکڑا اخیری شپدا پا دی دن دینا مڑی گم نبی کل صبری گم نبی دی دن دی راکڑا آخری شپدا ستا سخواتا گلیم پجڑا دمینی وکڑا یو نظر راتن زما آقا خواگی دی جار مزا دی دن دی غار مزا جنگلو سرای مزا زخمی پزرای مزا مخرا سرگن کدر خسار ندی زاری گم نبی کل سبری گم نبی دی دن دی راکڑا آخری شپتا پا دی دن دی نو مڑی گم نبی کل سبری گم نبی دی دن دی راکڑا
زڑنا میو اللہ خبر دے حال ویلین شما دفراقت درد محبوبا نورز غملین شما زانتنیز دیم اکڑتا لکمی جنگلی تکڑتا زبتر سویم جدا زم محبوبی خدا خواکی دیما پسل گو سل گو جڑے گم نبی کل سبرے گم نبی دیدن دیرا اکڑا آخریش پتا پا دیدن دینا مڑے گم نبی کل سبرے گم نبی دیدن دیرا اکڑا پریاس الجنت کستا محراب ممبر تکور ما ستاسو حرم کی ڈیر پمینا ستاسو در تکور ما ستاسو یادونا خکولی داسی وقتونا خکولی روانیم لیر خفایام زخمی زخمی پس لیام لگمی سینی تکڑنی زدین قراری گم نبی کل سبری گم نبی دیدن دیرا کلا آخریش پتا پا دیدن دینو مڑی گم نبی کل سبری گم نبی دیدن دیرا کلا کاری رمضان ډیر زیات مننه جی رمضان خپل هغه خود یو سکر ډاله وچی ډاله دا نو ډاله د ډیر به دا وتاو ست موږ خطا سی ورکړ ولې جی زبوغ الله ورکړ کاری رمضان صاحب خسته غونډه کې نات شریف وړاندې کو او د مغلیا طرف نه جی بالکل ډوډا نمکین هو جاي دا والی بچي د مغلیا نیم کو سایډ نه جی نات شریف وړاندې شو اوس پچ دین سنگ چې د ملمنو سحری بتا سولی دلی هم وی نن چوکی سنگ زکی صاحب او مونږ ویلو چې کله د چارشنبه دا روز وی نو دا وی وی آی پی روز وی مونږ سره جی بالکل او وی وی آی پی زمونږ راغلی دي جی او زغوانه مچ تاسو دغه انټروډکشن کې پس دغه وسرګه په لګو جی ګرار ګدر کو ټول نمک خو زمونږ ډیر خ فیملی حصہ ده بلکې زمګو د خیبر او ملما به ورته ځکه نه وایم چې بالکل د خپل زید مونږ سره ناسه جی منیسټر کلچر شوکت یوسفزئی صاحب السلام علیکم سر ویلکم سر خیر را لی جی ډیره مهرباني خوشاله روزه مبارک شه مهرباني تاسو په وجه ول اس کال پس زموږ روزه یو شو د تاسو د حکومت د وجه دا کریډټ کو پکار دي پکار دي تاسو الحمدلله ډیر سره نور دا روزه خو به یو شو اختر به یو انشاء الله جی هغه تمام انتظار ارشد خان صاحب موږ سره ناس سیکټری انفارمیشن السلام علیکم ارشد بھائی خیر علی سٹڈی مشی سر سنگ دا سخی اللہ کرم تخی الحمدللہ جی ویلکم اور سر جی امداد اللہ خان صاحب مونگ سر ناس ہے ڈی جی پی آر کے پی السلام علیکم سر بخیر علی جی استاس عمر روجہ مبارک ہے سر دیر مہربانی استاس مبارک شاہ پتا سو تو داسی ولی چ استاس ہم روجہ دم خام خاب مبارک کی گی لک ز اول لک تاس ہم ولی ز ول داس اس کو چ ول خو زم مبارک ہے نو ول استاس ولی مبارک ہے استاس خپل وگن زم گ فیملی ممبرز دی زم د کور مشران دی الحمدللہ راغلی دی او د دی پوا ساسد باندې ول اس کال پس روجہ ہم یوشوا اے مینا تا کر سوچ کڑے دا چی دا زمونگا ڈمبے رو جا تا تا یاد ہے ڈمبے دا جوان نا روزو کسی چرتا ولی تا چرتا بھی دا کما دا اوز دا ہے ور رو جا دا جوان دا ڈمبے رو جا دا جون ڈمبے رو جا اس ماہ نیر چی کلمی دا غی شوکت سیفر میں تا بود سر تا اس تا یاد ہے جوان ڈمبے وڑا رو جا آو بلکل یاد ہو سنگا ہوا سر دا رو جا دا یو خدا ہے چی دیر سخت گرمی وا نا او دیر اوک دیر وزی وی او د دو بجو نه زه په انتظار هم زلوبې را لپلا را غستې ما چې دا کله ماته شي چې زلوبې وخورم د دې ګرمیانو نم سختې وي ډېرې سختې وي هغه ورځې داسې وي کنه چې هغه ډېرې اوږدې ورځې به وي په هغه وخت دا غریبا دا د 1980 نه 80 نه ډېر مخکې دا 75-76 خبره ده 78 78 آئی ڈو ریمبر ولی چھ زمام پہلا روز ہوا ولی یو ڈو ریمبر او جون جولائی 76 سے کہو چھ دا زلزلہ تیرا شیو او زلزلے نے پس دا دا 74 کی زلزلہ او 75
بوټو سب دور واغه وخت خدا بتا ثواب ثواب روزه بنو او ثواب ماشوم درم کوم د ثواب روزه مطلب هغه ثواب ثواب سوري سوري مو وی دې داږي جوړي ارجس ارجس دې وچا یوسف زې ټول په ثواب کې وسې نه خو روزه پورا سر تر سوالې وا او بالٹی میں ڈکڑے او بیا به سر روسو ډیر سخت ګرمي وا نو بس الله دې قبول کړي او زغه وخت خو نه پوي کوسکلې دی وبنا هغه خو بیا ساسو آزاد نه خپل غاړه په بشام کې د مټاین والو پهلوان ورته نو هغه به دا زلوبې جوړولې اس خو په دونه روټین کې پروا نه خو زه روزه شو دا بیا وسړي دا دغه ښکارې ده اس سړی لګره او والي سه مې 100 روپے راکړې چې هغه وخت 100 روپے چې ټول لای ورکې کنه ځکه زما زوی روزه نیولې ده نو پوره جمعه کې مې تقسیم ولر ما بار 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 تم پالماره کې مې کتل چې شوکت خان جولائی کی بھی جی سخت روزے بھی اور خود آورس پہ لحاظ سر مطلب شانتی دی پوخاس اکټیویټی نو لکه ټلویزیون نو میډیا نو بل سنو یو ګنټه بالکل نه تیر ولی لار کې بم لوبي نه کولې کرکټ دی غا د نور د ګرمۍ کې اوس په هغه ټمپریچر کې په دغه وګورو کې لبي کړي بیا روزه ورو او څه خاص دعوت څنګه چې دی له زلوبېرا او کړي شوی تاسو له خاص دعوت شوی او سیا دی ته زمو خو بداوه چې انت کې په کور کې په پکوړې پخې دي او په روزه کې مطلب دی چې سره دا دغه حق روزه دی باندې حق روزه کې ورته مطلب عام فرضی روزے وے کا نا ثواب 74 75 کے کم فرضی روزہ ہتا سو ثواب روزے نہیں والے واو یہ روزہ میں نہیں والے دونوں نہیں چتا دونوں پریشان ہن دا خو بیا زدی خبر سے دا حق روزہ کے بیا زدی جی ہم دادا یہ پکا دے چیلے لال کڑے نہ نو واہ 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 خبر ہے وکنا جی ہم دادا جی سر ہم دادا تا پوسٹ ہے ہاؤ کرے جی ہم دادا ہم دادا سے خوب ٹھیک پما شو مالی نیولے زکا سدے ماشاء اللہ لگا دا گڈر دینی دی اسن اسی شوکت سے مانا بظاہر کشر کاری ہم گم زودی ماشاء اللہ ہم دادا اڑی کی من گم سٹارٹ اگست نو آغا خراتا نہ دے یاد خو خپل زوی مشر زوی می دے نو دی اوسنے چې اوړې او دې کې ډومبنه روزه وکنه ها نو ما ته کالو کو دفتر نه ما صد لروړم بازی غره نو دې ټایم کې سړې دې اوړې روزه کې ډېر دغي وی هر سروړ او خډي رو لا خو غالي په شان چې عام او یار خو لیکن زیاده زه بہت نه دې روزه ما دې ته چلک ټایم پات شي بیا سړې ډېر زیات غواړي چې ډېر زیات تر ستیا شي زستا اوس ټول په اجازه کې چنته اور منډه وکړه ورشي ورشي منډه منډه به وای نه هغه ما سی په هغه مهاورتن خبر او مهاورتن مګه غن خبر او تاسو له پخېږي سیم دی بریانی د چا بریانی خو خلک تاسو کې د چا بریانی خو خلک زما خو خلک روزه کې نه روزه کې نه سپایسی وی کنه نه نه پر جماعت کې زره ټه غرم اوکی جی عمران بھائی څنګه چلو شو کیسا کم بہت کیس کیسا بس دا ورچو ته پاتې ته ورچې تیارو ما باقی پاستا تیار شو او چکن کورما چې دا ام تیار ده شي او سوجي حلوا چې واغه ام تیار ده شي نن تاسو پورا غداوت روزه ما دا سوجي حلوا چې دا ته پکاره چې سو جوی والا کس پکې ناز نه مو خوشاله ورته لو خو زمونږ خوخه نه زمونږ خوخه دا ها زما غډی رضیا ته خو یار زه خو اکثر کور کې دا وایم الله دا خلک وی کنا اختر کې خلک کې دا دا منچو پیو شیر خورما زمون کور کې ورس پخېږي خو زما خوخي خو زما منچو خوخي بغیر پیو والا بغیر پیو والا سټری کړې سټری کړې سټری پخې ا مې خوخه ده کما مور و مال په خولې نه شو کته به دوه کیسه یو خو چې هغه یو شی چینی پیو اچولې شي اغه مکه سر شوی سر نه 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 نشینا نشینا نه بس په دې غړو کې دای کی سره کی بس هغه بس هغه خپل په غړو کې غړی او چینی ډیر زیات لګي ها
نه زیات نه لگی لگ لگی خا او خو ټیسټ مطابق دا زما ډیر زیات خو صحیح شو او زه اکثر کله کله په فرمایش په خوم زکه زم کور کې ببل څنګه نو کوي هغه بغیر پوی نه څنګه میچ هغه څه سخت سختي وی کنه د سیس هغه سختي یو ګراډي خون کې کنه چې او سره ها زه لګو دې نه زه ته پوز ما ته سوای دې کې اوس دا روجي او کوم مرحله ده زکه چې کتون کې هم تاسو دې وخت ګوري بس دا اوس مساله تیارو دې او بیا ورې چې اچو تقریبا 20-25 منټ هم باندې کې 25 یشه دلی دیږي کنه مخکنه یشه دلی اوکی صحیح خو لګان خو ورغه کو په نظر کې سختي اوکی زه داسې او بس خبره ختم کو زه دې کیچن نو زه عمران خان دی کنه کنه دې هسترال خو تاسو کتل دي ارته غول غازی په شانته خسته غوند کې غټ غټ ویختي په پونی لاغه پرنګ کړه دا خای شوکت به دار اتا وای دا دیو که قسم نایان کاری نایان بالکل نایان کاری ریلی سو سو سے دے نہیں مطلب تاسو ډرامه ګوره ماشاءالله دې نه دا خبر سره هغه جوړه شه هم بهر دا سر سپم سیزن روان دي زما تقریبا 200 اپیسود په ما کمپلیټ پی ټی وی باندې کوم روان دي 200 نه اوس کوم روان دي خطر دي نه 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 زه خپل لکه ما سیکنډ دغه تقریبا ختمېدو والا دی سیکنډ ختمېدو والا دی زبردست زید سجیشن آی د دوی د سینګ وې دی نګوري ها کنه سیکنډ سیکنډ زه په کې د چا پرنګ یم تاسو نه ته خو بالکل هغه دغه نه هغه توتکن ما ته ته کې بالکل توتکن په شان دی په خدای کنه و ګوره کنه ډرامو ګوره توتکن پکې چرته توتکن بادشاہ زوی دی سم معمولی سره قبیلې چې کم او سردار جوړیږي نه خو خو وفات شوی دی پکې دویم سیزن دویم دویم سیزن کې بس وروره توتکن کې مې یو ډیر اهم ګوره په تاریخ کې توتکن کې نوم شته حضرت سلجان کې نه یار آی لوف هر د سلجان ټول خو خو ایس بي سه په زما خو نه دا خو زما خو هم داسې بدی شي مې ولې د سترګو د وجنه نه زما سترګو د وجنه خو بیا زما حلیمه خو خلا لکه انسان دی کنه ګوري ارشد بھائی دغه خو ته د بدی شتو خبر وکړ کنه ها دغه بل خو دی شي نه سلجان کریکټر شه کنه هغه بالکل دا نه نه سترنګ کریکټر دی خو لکه هغه دا جنگول ډیر کوي کنه اوف نه خو لیکن هغه چې کوم جنگول طریقې اختیار کړی زم دا د دې په شان آی ډونټ ثینک چې دلته څوک دا کریکټر وکړي او یس ایگزیکټلی اخر ته تاسو راشه کوم انداز کې آی کړی دا کنه دا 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 سپیشلی هغه انسان د پتی چې چا درې سلور خزي کنه نو هغه ته پته لګی چې دا ډیر سخت کریکټر دی ستاسو په دوه دي تاسو ته نه پته لګی دا ما ته پته لګی دا سلور ور یو نه زیات چې خزي چای کنه هغه ته هیڅ پته نه لګی دلته خبرې ختم کړه دی دی ګور دی دی یو څه دې څه سره تاسو نه شوی افتاره کې څه سی بیا سي افتاره کې دې دې سي خو زه دا حیران تاسو دلته اوس خبرو کړه وغي وی چې د یو نه زیات نو بیا نو دلته کنفیوژن لګ زیات کریټ شو چې تاسو درو جماعت څه سي نو سر درو جماعت کې خدمت ټول نه نه پکوړه نه نه ګړ ګونه وی مخلوق ټول ماشاءالله ماشاءالله یو کور کې ماشاءالله ټول نه زما دو کور دي خد بو کور یو وای فای کور کې بل وای بل کور کې خلک دا لکه یو و بچی دي بل شپک بچی دي ماشاءالله ماشاءالله یو زیرو جماعت کوي سر نه نه بل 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 لکه دی هر ورځ یو ډیفرنت فلیور او کله کله یو زیم کو کله کله یو او آی کی دای کنه ټول رونه ټول فیملی دا موږ په دې ځکه کله کله دا ګیدرینګ کوم کله هغه طرف نه کله دا پیسې دوړو زې زما لګي خو لګي دا خو په بلاز هغه یو بل یو بل خطرناک سین نه شوکت سی یو سین بل هم چې کله تاسو په یو ځای ورته کوي نو هغه ټیم کې بیا د تاسو مطلب یو کور ودانی یو سایت ته بل کور ودانی بل سایت ها نو نه زمونږ ایشو نشته ما چې څوک پیژنې ټول ته پته زمونږ کور کې دا اړ ایشو شته نه دا بازی کنه دا خزی وبل نسو زیاده دا شې نشه زما په کور کې دانش الحمدلله ها ایکول هم ساتل بالکل که تاسو سم لاړ شئ کنه کې دې شي داږي وړه راغلی زما په دې بل کور کې ها ماشاءالله دا موږ غړو دای شو نشته شکر الحمدلله یو زمانہ زمون تقریبا زمون سونال د فاميلي چاچا درې کړي دي چا سلور کړي دي ها ماشاءالله دا یوم دای شو نشته خټول خیر تقریبا دای شو نشته دا وی دلته خار مار کې وی دای لکه دا شوکت صرف د وینا مقصد دا تاسو په دې عمل مکه وي اغه له دا ولې بګو نه دا ګور دی له ورزي دا طریقې دی له ورزي نه چا سړی د دې نه دا نه نه یو خبر تاسو کوم وی په دې عمل مکه وي دا څه ده کنه چې سمره آبادی د زنانو دا زمون کلچر دی سمره آبادی د زنانو دا دا لازمی ده چې هر سړی ته دوه زیات خزي کول پکار دي چې څوک بے وعده پاتې نه شي تاسو دې وخت خو دې وخت تاسو ګورې دا ډېر زیات د خزو د زړه زار چې دا کومه مشوره تاسو ناری نه ټول نه زیات په سو خوشاله شو دا څه ده ناری نه ګوره جی مریټ کې دوسی زونه مریټ کې دوسی زونه مریټ چې ته وکی کنه فرض په مریټ
تاسو چاله نوکری ورکې روتانه ډیر خلک خپشي په مریټ چې نوکری ورکې نو لیک آسان بار نه خپشي مریټ خبره ده لیک به خپشي ډیر چې ناشته دي بے وعده ناشته دي په انتظار چای ته جوړه سړې نه ملاوي ای بډیر خوشاله یا براته دوام کوي او یاره ماشاءالله دا ډیره خسته خبره ټوله زیات به ګلشیر خپ خوشاله شو او ټوله زیات به خوشاله شو یا ما خو هغه یو کډغی لاسونه پلا کوله ما دې پوره شو چې اجازه دلته خوشوکت سه بووی چې ثواب کار دی خدا ثواب چې دی هغه د چا به څوک ساتلی شي چې واپس راشي ارشد بای نو او امداد څنګه هم تاسو کو چې دی کم کور کړو نه زه خستانه مخ یو تاسو کوم تاسو نه تا شوکت به خبر مون تدیر لاس فرقین استاسه پروگرام ده کورت نزی او کنه نه نه دیاغ کیټیګری کی دیر با کورت سی اراده ہے اته پتا ده کور والن پیجنی چا اوزا سی ٹو بنا ما ماگی تم نه دیاغ دیاغ کس دی مثال اغه دی کنه چی وی پرای شادی می عبد الله دیوانه کنه دی سی بیس زال زل خوشاله کنه نه نه خیر زو خیم یوم کړه تا کو یوم نه کړه خیر دی زو مو کوم داسه سر ګرانه خبره ده تاسو ډیر نازک مرلی تلاړه ته مو کو ګرانه کتن کو بس دغه بیا راز لبیک یا رب رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان یو ځل بیا د پیښور نه نیخ پنې غازی مینا شمس او ذکر رحمان صاحب سره د خپل خوږو درنو میلمنو ته سوای هرکلی او ستړي مشي جی میلمانه زموږ ډیر زبردست او سره خبرې ډیر زبردست روانې دي چرته چې د وړوکوالي خبرې کی او بیا د وړوکوالي نه پس د زلمی توب او بیا د سمواړې دی لکه زړه زړه نه زړه نه پته لګی د سړی دل ہونا چاہیے دے خزم پتہ لگی چې هغه ماشومه د ځوانانو کې راځي صرف سړی نه سړی پتہ نه لګي د خز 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 ډیر زیات بډې شي زر تاسو اوریدل دا پدریست دا ولی شوکت سے وته دا مشوره ورک چې سو کې فوټ کولی شي کای دی دو دو دی کای درې درې ودونه دی کای او ځکه سه وی وکاس چې دا سکی دی شي چې وی هر کال پس دا خز ډایرکټ جنت ته ځي از ولا کې پتہ لګي چې موږ روزه کې ناز دی شوکت شوکت دا اسلام آباد نه یو سوال لګا نا اسلام آباد اسلام آباد دا سوال دی چې هغه وی چې تاسو د ډومبنه خزي کور کې افطاری خوند ورکړي تاسو دا ویلی چې دنا تاسو کوي نه نه اول به تاسو جواب راکوي سر شوکت سره به تاسو ها چې د ډومبنه خزي کور کې افطاری خوند ورکړي او کا د دوی مې خزي ما تاسو ته په خفه کې وی چې خدای کو کو سپور را ده پته چې زما کوم خزه خو خدا لکه یو دین نه خو فرق نشم کولی او چې تاسو دوکړی نه پاغه باندې میډس وځي رم سوځي دا دلته ماشالله دومره خوشبخت کوي لکه رم سوځي لمی پاغه سوځي خه پاغه مړ سوځي چې ته مثالي ها ملک حسد نه سوای ام دات سوي ما خپکی خپکی چې لکه زه ولا نشم کولی نه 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 زه ولا نشم کولی نه کنه زه دا یم چې ردی اجز بسالی دی خال نو کنه خبره پټی کنه صحیح زه کوم سره زړه ولا ټی چې دنه باغ بسنګ پروتی کنه اصل کې مینا جی جی منسٹر کلچر دے گا نا کلچر کلچر جسم رضیات کی خدا لازم کلچر زکی چکلا غور من کول مسلمان اگے صرف انفارمیشن من مسلمانان ماشاءاللہ چکم اللہ دا اللہ رسول طریقہ کھولا بالکل صحیح کاغی بند وی کنا والله کس پریشانی رات ویری ٹرو او چ داغے نہ ہٹ کر یو تہمیت اور گول بل تنور گول نظر انداز کول دے سره چې دے بیا کور کې هغه اذروایز ما ته نخ کاری چې تر پیغام سوسم سنت فالو کوا حرام بالله کوا
چکم کلچر ایکٹیویٹیز دی اغه اوست خپل ګره دی وا کی تاسو کلاش کلچر دی کلاش کلچر 2500 سال پرانا دی او خلک وی چې دا انتها پسند دی پاکستانیان دادی دادی اغه قوم کې دا 2500 سال دا وړي کې شانتي خلک دی 2-3000 کمیونټی دا داغي کلچر محفوظ دی دغه مطلب دی چې موږ ډیر کلچر خلک بالکل دا زمونږ باره کې چې سونه خبرې کی دا غلطی دی دا غلطی نو ټالرنس تا ارسشتا نو ان شاء الله تعالی ما خدا خواهش ته چې زمونږ کوم شاعران دی ادیبان دی دا کوم فرض کا کمزوري گورنمنت سپورټ ور کول پکار دی تا که زمونږ کوم اداکاران دی ګلوکاران دی فنکاران دی دی ته موږ سپورټ ور کوو دا ریسنتلی ما یو آرټیکل کتلو دا غالباً زرسانګه دا بالکل زرسانګه دا کی ما غو ساتي زو سی ایم لاړم او هغه ته ما ریکوست وکړو چیر دا سیما یو آرٹیکل کا تلے دا زر سنگ حالتا کوہاٹ کی اسی کی چراغی سر چت نشتا سر بالکل کلو میدان نو ما ہتا دا کر اسی ما سر پرامس کرے ان شاء اللہ تعالی او استاد سو دغه پر سر کس ارشی تن بیا ورتا یادوم چې ګور زر سنگ بنا ہیرا و خیو بل سی زم دے بالکل دا خیر خدا علاوہ من سر سوریا خان دا ډیر لیجنڈ اداکار ہاں بالکل دے جمیل بابر دے دا سی ټول کم زڑا دا کران دی واغه دی وخت مشکل کی نو هغه د پارازه پلانینګ کوم چې هغه زه دوباره هغه سپورټ کوم او هغه ته ډیر ښه خبره ده سوري تاسو خبره زکټ کوم خو یو تیر و زما خپل استاد حکومت کې وو چې ارتشاندو د پارا به تور ایوارډ یو پیکیج کې خود له شو هغه بیا چې دی چاته ورکړی شو چاته ور نه کړی شو پای کې بیا ډیر داس مراغله چې هغه چا خبره هغه سفید پوش پکې رستو پات شو او چې کوم هغه خو ول نو نو چې ګاډیو بنگلې هغه چې دین هغه ټول دغه واغشتې شو اوس بیا دوباره ما اوریدلو چې د غید پر داسې سکیمز راغلی خو هغه بیا بیخی غوي نه غي سکیم دوباره راتلې شي نه غو من کو زکه چای کی د تاسو خبره چې دا کمیټي جوړه شوی وا کمیټي د اداکارانو فنکارانو ادیبانو د دې منځ کې جوړه شوی وا صحیح اغه چې کم خلک ریکمند کول اغه ته به ملایو در از موږ د طرف نه ریکمنډیشن نو صحیح اس او خدا تاسو ګورئ چې ګوره د یو ورځ اداکاری هم زیاده اداکاری دا وا نو آی کی به ډیره ګران موږ د پاره ډیره ګران وا بل دا چته اداکار ته وای چې بس 1500 روپے مې شال او زم دا سکه نه هغه غریب خو خپلم خراب شو دا غا اصل کې دا زد دی په حق کې دا صلاحیت خو ختم شو دا دی په حق زکه نه ما چې یو خو مینا تاسو ګوري سمره مهنت کوي ز شو مدا سه هر یو انس دا زمګه کیمرامینان سره ګوري بالکل دا مهنت چې کما جذبه ده کنه هغه دا سي پیکیجز ورکول هغه خلکو نه چې سګ نشي کوله مازوران نه خو یو شه ده بیا نه حسابي دام کیږي د سلا د ټالنت سلا ور کول دا چې کله بیا تم غ امتیاز او پرایډ پرفورمنس وډونه راشي نه پغې کې بیا د دې حکومت ولې چې د اغه خاغلې کسان ته نیر شي او کله ګمګا تل اسکالو نه لګي تل اسکالو د خبرې چې کله پغې باندې خدا پرایډ پرفورمنس وډونه چې کېدل خدا سي کنه خو کال کې وزلی کنه نه پغې کال کې وزلی خبرم پکې یاد وره دی وخت کې اوسم تاسو ګوره تاسو خپل ارتستانو ګوره ارباز خان دی وخت په ټاپ روان دی کنه بالکل اته لاندې نه ملاو دې زله موږ ریکمند کړو ونه شو نه سر زما دا وینا مقصد دا دی امان دی زوړ ما پس دا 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 فنکاران ما پس دې سر زما لکه کانټراکټ تا راضی راضی لکه موږ غوړو خو اوس مسله دا چې خو یو یو ایوارډ ملاوی کنه نه نه شوکت صاحب دلته خبره دا و چې لکه موږ د خیبر ذکر کوو د خیبر یو تن لبتا سنو ور کړی یا نمائندګي هم نو کړو خو خیبر خود اتل سکالو د پښتون نمائندګي خیبر ځاله یو پہچان هغه دا خو یو بل ټاپک شو کنه خیبر خیبر تاسو هم په دې پکار دي چې پډومبه پښتو چینل پښتو چینل بالکل او پښتو چې دې راجوندې کړه اگزیکټلی پښتو شاعران پښتو ادیبان پښتو فنکاران دوی ته یو پلیټ فارم ورک بالکل دي کې خو نو نو ډاوټ دغه لحاظ باندې بالکل پکار دي دغه لمنه زمونږه نه نه بالکل لکه دا دغه لحاظ باندې سپورټ کوي خو تاسو فنکاران وای نو فنکار بیا د یو یو نه نه زه خوږی کې حق کې دنه نه صرف دې ته پاره امداد الله بھائی زبونګه زما استاد غرور ولید کنه اوس لکاغي ډیر لري ناس دي کنه ایو سپینه ګیره ده یو ګوډیانه ګیره ده دارور ولیم نه او کنه دارور ولیم دا تاسو رول ولی قائم او ساته الله هم داسې خل راز بیا وړو خبر خبر پس د دمې کوجی چک شو ګرانو کتون کو دمکه پس دغه بیا رازو لبیک یا رمضان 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 لبیک لبیک لبیک
لبيك يا رمضان لبيك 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 جی لبیک یار مے دو او شاد پچاو مے جو دغوی نو شروع کی جی جی گرا گدر کی اصل بیا تا سو ہر کلیو زو مین شمس او ډیر زیات خوشاله بدی ما دی چې موږ سره نن زمونږ دا درې د خیبر پختونخوا روخانه سوري ناسی ماشاءالله یو زمونږ منیسټر صاحب چې کوم دومره جانانه انسان دی دومره گپ شپ انسان دی شوکت یوسفزی صاحب بل ارشد خان موږ سره ناست دی سیکس انفارمیشن او بل ما سره ډیر جوخ لکه زما د طبیعت کس ناست دی عباد الله صاحب ناست دی زما د طبیعت څه مطلب لکه هغه امداد الله زما امداد الله امداد الله صاحب امداد الله صاحب امداد الله صاحب خصوصا د طبیعت زما د طبیعت دی چې هغه ملنګ طبیعت دی هغه خاموش طبیعت هغه هسمو کس ناست دی هغه خبرې نه کوي کم گفت کس دی او تاسو جدي مسلسل لګي خبرې کوي دا خو کور کی حق کور کی بیا سم امداد الله صاحب اوس بل کل یو شانت انسانانی په کور کی او یو شانت ریسپیکټ ورکړه جی ټایم موږ سره اخی سلې د دلا صاحب نه ما خیال دي بالکل شروع د دلا صاحب سبا ویل واړی په خاص توګه باندې رمضان په دې میاش کې سم میسج بور کول واړی تاسو ډیر خدا وو کو او رمضان مبارک چې دا موږ ته د ایثار د صبر بشک د یو بل سره د همدردی د دې درس را کوي بل په رمضان کې او رمضان نه علاوه دا یو میاشت یو ډریلی چې زموږ تربیت وشي چیرا معاشرہ کی مونگا ملاوٹ ذخیرہ اندوزی یو بل سر ظلم زیاتے دشمن تربگن مطلب دا مینی دا محبت دا ایثار دا صبر دا دے درس ورکی نو چی دی یو میاش کی مونگا دمرا دا روجہ پا دا سی انداز کی اونی سو دا تقوا دا صبر او دا دا غصر چی آغی غن کال زمونگا دیر خوب لکه دا ٹریننگ ہم چی خم زبردست پرفیکٹ زبردست توشی نو الا مطلب دا چې دا حدیث مفهوم هم دی چې رس خلک به صرف تند نه به دغه شي او لوګه به تیره کې خو هغوی ته به څه میلاو نه شي دا یې تصور او فلسفه هم دا ده چې دا روژه مونږه یو بل سره د مینې د ایثار د همدردی یو بل سره د یووالی او د صبر یو میسج ورکړي جي دا به شو شوکت صاحب ته به راشو جي شوکت صاحب تپوسو شوکت صاحب نه اخر کې تپوس کو ولې بس زما خو جی جی ارشد صاحب پروتوکول صاحب او بیا الله تعالی پاک چې د قران کریم کې کوم هغه درې پرپز مینلی بیان کړی دي ناغه یو دا چې وایي چې د پاره د دې چې تاسو متقین شئ او جی دویم د پاره د دې چې تاسو شکر وباسئ صحیح ادریم دا وای چې دا تاسو نه سند تاسو د پاره بهتره ده بهتره ده بالکل نو متقی د دې چې د عبادت میاشته چې لای په عبادت وکي او مطلب هغه د تقوا تر ته لرشي صحیح دویم په کې دا خبره ده چې وایي چې تاسو شکر وباسئ نو الله تعالی پاک ټول کال موږ ته آزاد آزادی را کړی ده چې سټیم خرو سټیم سکو چرته جو دا د ریسټریکشن میاشته نو په موږ د الله تعالی په هغه نور مهربانو باندې شکر وباسو چې مولا دا ډول عمر دې راته آزاد کړی ده ادریم دا چې وایي دا تاسو د پاره خدا نوست کوم مارنی سرچ شوی نه غدا و چې یو میاش سکرو جونی سي نه دا غدا ایمیون سیستم چې دا ریفر بشي بالکل نه دا زمون د پاره فید کریم ډیر زیاته دا غدا نو پدې فټ ام ساتي او چنګا صحیح مننه جی جی شوکت صاحب تاسو تی بی فو شارټ کټ کې ولې سمزه کې دی خو چې کوم فضایل بیان کړم دغه فضایل خو مین سیس دا دي چې دا چې کوم مونږ اختر راځي بیا ځان خوشاله ساتو خپل ماشومان خوشاله ساتو نو خپل ارد گرد چې دی مونږ وګورو چې هغه ماشومان چې هغې ځان له کپړې نه شي اخیستی هغه ماشومان چې هغې ځان له هغه شانتې خوراکونه نه شي خوړلی په اختر پر ورځې پکار ده چې مونږ هغوی سره شیر کړو قربانۍ ایثار دا مطلب دی کنه چې دا مونږ ته دغه راکړي چې سړی اوږی نو څونه تکلیف وي صحیح داسې ډېر خلک دي چې هغې ترو آؤټ دی هر داسې اوږې پاتې کیږي نو پکار ده چې مونږ هغې خیال وساتو خپل گاونډ کې خپل حلقه کې دا زکات ورکول ځکه فرض شوی دی چې تا سره پیسه شته ورکه زستی ورکه دې ته به انتظار نه کوي چې یاره دا روژه تیره شي بیا به ورکم روژه کې سټارټ کې ما سره زکات وو ته روژه پړوم به روز باندې ما شروع وکړه ورمې کړم وایي چې بس ورکول چې خلکو ته ضرورت را چا ضرورت پوره شي داسې چې څومره خلکو زکات ځان سره اشاره وایم تا ورکه چې د خلکو خپل ماشومان له ځان سوالې ضرورتونه پوره زبردست میسج شوکت بھائی تھینک یو سو مچ ونس اگین جی دا ریسپیکٹ فار کولو
پل سینئر اینکر زمونږ یو وخت پاتشي ماشاء الله سینئر اینکر پاتشي زمونږ د خیبر سینئر اینکر هم پاتشي ماشاء الله نو ډیر خسته نن ورځ دې وایند اپ دوی ته پریک دی جی سر پلیز وایند اپ اوکے سر پروگرام وایند اپ مطلب چې یو فارمیټ پته نشته بس نو کې یار رمضان وایند اپ شو شو بل ډیر خو بس دکړه ډیر من ګرانه کتون کو تاسو قتل رمضان شو پدې کې گپ شپ مولا کې دو او د رمضان حوالے سره خو میسج هم راغی د دې مطلب دا دی چې موږ دا چې کوم روزه ونیولې یا دا روزه نیسو د دې فواید د دې دغه چې دی هغه نور د معاشره کې دا هم منی راشي او معاشره ته پته ولګي چې را د دې کې موږ څه کولې شو څه نشو کولې زمونږ ارد گرد ما چې څنګه خبر وکړه دا ډېر لازمی دی چې موږ ته پته چې سړی وګي اته سونه تکلیف زمونږ چې کوم مزدور پېښه طبقه دا زمونږ نور کوم او خواشه کې خلک وسیږي موږ به غي تم ګورو چې هغه موږ نه چرته داس نه چرته په خوشاله کې رانه پاتې شي موږ خپل ماشومان له جامې والو ای خوشاله ساتو لیکن گاوند کې چې دې اثر سپلیم نه اثر کپړې مې نه زما کې دا خوشحالي و نیم غړي په کار د چټونو نو به موږ چې هر څومره چاته توفیق رسی هغه ماشومان ته ول ځانو رسو دا غي تکلیف دا غي درد هغه چې دې دا غي مخنیوي کو هغه ختم کو او دې سره زما کې سره چې کوم د خیبر ټي وي کوم د کوششونه دي دو داز استاینه کوم او شکریا دا کوم تاسو د ټول ټیم تاسو د مکر اکړه ډیر عمر پاس دا وایند اپ دا ایکسپیرینس کو شو ډیر بده پاس مزه شکریا دا کوم او همیشه د دې زنه موږ ډیر سیس د کړیوم دي او هغه زده کړه چې دا ان شاء الله تعالی دا جون په هر دغه کې موږ ته پکار راځي او انسان لم دسه پکار دي چې کمزې کې د ست ودري چې ته وای او بس ټیک د کولې شو زبردست بس ګرامه کتون کو ډیر مننه ډیر شکریا او الله په امان اولا بیک یا رمضان